سلام ګران زده کوونکو، سهار په خیر. په دې هیله چې تاسو ټول راته روغ جوړ او صحتمند یې. ګران زده کوونکو، بیا هم زه ستاسو د پښتو د ژبې ښوونکی هلال احمد مهرس یم. ګران زده کوونکو، زموږ او ستاسو د نن ورځې لوست دی دریمه صفحه. کتابونه مو خلاص کړئ، دریمه صفحه. پښتو کتابونه مو خلاص کړئ، دریمه صفحه. آسمان څه شی؟ آسمان. دریمه صفحه آسمان. ګرانو زده کوونکو، د دې لوست موخه څه شی ده؟ مخکې دنه چې د نوي لوست په موخې باندې خبرې وکړو، نوی لوست پیل کړو، راځئ په تیر درس باندې رڼا واچوو. زموږ استاسی تیر لوست څه شی و؟ آفرین. زموږ او استاسی تیر لوست د الفمت په توري باندې وو. موږ په تیر لوست کې څه شی وویل؟ د الفمت توری مو وویل. هغه کلمې کوم چې د الفمت په تورو باندې پیلیږي، هغه کوم توري ول؟ آلو، آس، آسمان. کومې کلمې وې؟ آلو، آس، آسمان. موږ او تاسی آسمان څنګه لیکو؟ وګورئ، موږ او تاسی آسمان داسې لیکو: الف مد، سین، میم، الف او نون. آسمان. آس څنګه لیکو؟ وګورئ، الف مد او سین. آلو. آلو څنګه لیکو؟ الف مد، لام، واو. آلو. زموږ تیر درس څه شی و؟ هغه کلمې مو ولیکلې، هغه کلمې مو پیدا کړې کوم چې د الفمات په توري باندې پیلیږي، لکه آسمان، آلو او آس. نن زموږ او ستاسو درس له دغې دریو انځورونو څخه. د کوم انځور په اړه دی؟ د آسمان په اړه دی. زموږ درس څه شی دی؟ آسمان دی. آسمان. په آسمان کې څه شی وي؟ په آسمان کې ستوري، لمر، سپوږمۍ، نور. د آسمان په آسمان کې مرغان وي. په آسمان کې مرغان وي. باران هم له آسمانه راوریږي. باران له آسمانه راوریږي. آسمان. ګرانو زده کوونکو، آسمان، آسمان ډېر لوړ دی. موږ پر ځمکه ګرځو، مرغان په آسمان کې الوزي. الف مد باندې آسمان پیلیږي. آسمان. آسمان له څو تورو څخه جوړ شوی؟ له پنځو. هغه کوم توري دي؟ الف مد، سین، میم، الف او د نون توری. وګورئ کوم توري دي، زه یې تاسو ته بیلوم: الف مد، سین، میم، بیا الف دی، او له ده وروسته د نون په توري باندې ختمیږي. ګرانو زده کوونکو، دا دی آسمان. کله تاسو چا پوښتنه وکړه چې آسمان څنګه لیکو، تاسو به ورته وایئ: الف مد، سین، میم، الف او د نون توری. ګرانو زده کوونکو، راځئ خپل درس پیل کړو. زموږ درس څه شی دی؟ الف مد باندې آسمان پیلیږي، او زموږ درس آسمان دی. د دغې درس موخه څه شی ده؟
د دې لوست موخه دا ده چې تاسو د الف مد د توري نوم بنا او غږ وپیژندلی شئ. سمه ده؟ او هم تاسو د الف مد توری ولیکلی شئ. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې د لوست موخه ده. زه د تاسو یو څو پوښتنې کوم. تاسو په کتاب کې ګرانو زده کوونکو یو انځور وینئ. تاسو په دغې پورتنی انځور کې څه شی وینئ؟ په دغې پورتنی انځور کې څه شی دی ګرانو زده کوونکو؟ آسمان دی. په آسمان کې څه شی دی؟ مرغان دی. څه شی دی؟ مرغان دی. وګورئ څومره زیات مرغان دی په دې انځور کې. دا ټول مرغان دی، په آسمان کې دی. ګرانو زده کوونکو، د شپې په آسمان کې څه شی وینئ؟ دا خو ورځ ده، په آسمان کې د ورځې مرغان وي. ګرانو زده کوونکو، د شپې څه شی وي؟ په آسمان کې د شپې څه شی وي؟ په آسمان کې د شپې پوهیږئ څه شی وي؟ ستوري وي. څه شی؟ په آسمان کې د شپې ستوري وي. ډېرې زیاتې ستوري وي. څو دانې ستوري وي؟ بیخي زیاتې ستوري وي. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ د آسمان لوست په ګډه سره ولولو. ګرانو زده کوونکو، تاسو خپلو کتابونو ته وګورئ. زه تاسو ته دا درس لولم. کتابونه مو خلاص کړه. آفرین. اوس غوږ شئ ماته ګرانو زده کوونکو، وګورئ. آسمان، آسمان څنګه لیکو؟ الف مد او سین آس، بیا ورسره مان، میم، الف او د نون توری. نو څه شی کیږي؟ آسمان کیږي. وګورئ، هغه آسمان دی. هغه آسمان دی. آسمان ستوری لري. آسمان ستوری لري. وګورئ ګران زده کوونکو، بیا هم درته وایم چې ستاسو سم زده شي. وګورئ، آسمان څه شی؟ آسمان. د آسمان کلمه څنګه لیکو؟ د آسمان کلمه د پنځو تورو څخه لیکو. هغه پنځه توري کوم یو دي؟ تاسو ماته ویلی شئ. آفرین. څومره تکړه زده کوونکی یې تاسو. زه ډیر خوشحاله یم چې تاسو غوندې تکړه، زیرک او هوښیار زده کوونکی لرم. تاسو ماته وایئ چې آسمان په کومو تورو باندې پیلیږي؟ آفرین. الف مد، سین، میم، الف او نون. څو توري شول؟ پنځه توري. څو توري؟ پنځه توري. دغه پنځه توري چې موږ سره یو ځای کړو، نو څه شی ترې جوړیږي؟ له ده نه آسمان جوړیږي. آسمان. زموږ درس هم نن آسمان دی. وګورئ، آسمان، آسمان، هغه آسمان دی. څه شی آسمان دی؟ وګورئ په دغې انځور کې آسمان. دغه آسمان دی. دا هم آسمان دی. دا هم آسمان دی. دا هم آسمان دی او دا هم آسمان دی. نو هغه آسمان دی. په دغې انځور کې څه شی دی؟ هغه آسمان دی. د شپې په آسمان کې څه شی وینئ؟ آسمان ستوري لري. نو د شپې موږ او تاسو په آسمان کې ستوري وینو. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ تاسو له ما پسې دغه متن تکرار کړئ. سمه ده؟ زه وایم، تاسو هم ما پسې تکرار کړئ چې سم مو زده شي.
आसमान, आसमान, हगा आसमान दई, आसमान स्तोरी लरी। व्यायाम दत्तवायम आसमान, हगा आसमान दई, आसमान स्तोरी लरी। ग्रान जकवन को ओस तासीर आते हुए आया तासी मात दाखा मतन लुवस्ता ले शे आफरी तासी वरवरे जदत वगियम देर का आफरी तासी भी की सम वलवास आसमान हाका आसमान दाई आसमान स्टोरी लरी। करानो जकवन को ओगुरे समोक अवस्तासी दनन रजे दर्स सशेवु आसमानु प आसमान के सशेवी प आसमान की स्टोरी वी कलतासी चा पुख्तना वकड़ा छि प आसमान की सशेवी नतासी बर्तवाई प आसमान की स्टोरी वी पासमान की सशेवी स्टोरी वी। नो करानु जके उनको आसमान की स्टोरी दवरेजी वी कदिशपे दवरेजी हम वी दिशपे हम खो दवरेजी नखकारी दिशपे ब्याखकारी जका टोल जाय त्यारवी। करानु जके उनको आसमान دا زموگ او ساسی دننوزی لوستو تاسی داغا لوست لمدریم پانا پخپلو کتاب چوکی ولی کئی او گوری پا الفمت بانده نور کلمه هم پیلیگی هغا نوری کلمه کمی دی آس او آلو نو تاسی با داغا متن آسمان هغا آسمان دی آسمان ستوری لری داغا متن پخپلو کتاب چوکی پینزه زلی ولی کئی او داغا متن لزان سرا هم ولولی ترسو سموز دسی. گرانو زکون کو داو زموک دننوزی درس پا دهی دا چی تاستا گچوال تمام سوی او تاسی دیر سزکره وی تر بیا درس پوری تاسی پلوی رب سوارم خورس ده خدای پامان.